زخانه دا د شهید مولا خانزیب صاحب روح ته ډالۍ چې ستا مزار له د راتللو په ارمان شو، پښتانه دې پس له مرګه شکان شو. ستا مزار له د راتللو په ارمان شو، پښتانه دې پس له مرګه شکان شو. ای شهید مولا خانزیب جنتي شي، در پسې د بلا خلکو زړونه وران شو. ای شهید مولا خانزیب جنتي شي، در پسې د بلا خلکو زړونه وران شو. تا چې غږ د امن کړلو پورته، لوی واړه د دغې غږ داویداران شو. مننه چې تا چې غږ د امن کړلو پورته، لوی واړه د دغې غږ داویداران شو. او بیا به هر پښتون ارمان د سور کفن کړي، بیا به هر پښتون ارمان د سور کفن کړي. خو که پوی په نظریه د باچاهان شو، بیا به هر پښتون ارمان د سور کفن کړي. خو که پوی په نظریه د باچاهان شو. او چې په غوږ کې تا اذان د مینې کړی، ستا بچي هم خو به خو ده ستا په شان. او بل اجازه شته که نه چې نه کله چې څه کار شي سمدستي راځي، او ځای ته د غرض به په شپیلي راځي. او زړه دومره اعتبار به په دوی نه کوي درمانه، یاد ساته چې زړه دومره اعتبار به په دوی نه کوي. دا د نیمې لارې یاران ځي راځي. او کله چې ماښام شي تیاره جوړه شي، یاد دې لکه سم ورورکي راځي. او مونږ خو په خفګان پسې خفګان مومو، چا وی چې په غم پسې ښادي راځي. او دا رقیبان جوړ راته د کومې شو، دا رقیبان جوړ راته د کومې شو. حسن له د یاره خاپیري راځي. او ډیر را سره ګرانه را خوږېږم، او بیا مې لیوني زړه کې مستی راځي. او زړه هغه د سوات په اوبو مست ښکلی افسر افغانه مونږ نه دغه اتچي نو اوس راته ساده شعر ویل لازم. زړه هغه د سوات په اوبو مست ښکلی، وارو که د ځان سره د وړي راځي. او دا د محبت د جنون دشته ده، دلته به د هر ځای لیوني راځي. او زه چې یو تره زوړ بوډا کړم، او ښکاري په غزل مې جوړ ځواني راځي.